السلام علیکم and welcome. زم سمیر خان او په دې ویډیو کې به موږ زده کوو 20 انګلیش اهم جملې چې ډېر زیات امپورټنس لري زموږ په ایوریډے لایف کې. که تاسو په پښتو کې انګلیش زده کول غواړئ نو پلیز زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. راځئ چې سٹارټ کوو زموږ نننی کلاس. تاسو چاته وایئ د خپل کار سره کار ساته. تاسو ورته ویلی شئ په انګلیش کې mind your own business. mind your own business. د هغه خیال ساته. تاسو به وایئ په انګلیش کې take care of him. take care of him. تاسو چاته وایئ چې د هغې جینۍ خیال ساته نو تاسو بیا ویلی شئ take care of her. take care of her. په رابطه کې اوسه مطلب زما سره ټایم په ټایم باندې رابطه کوه. تاسو ورته ویلی شئ please keep in touch. please keep in touch. هغه ستا په شان ښکاري. تاسو ویلی شئ he looks like you. he looks like you. تاسو وایئ زما یخني کیږي. په انګلیش کې به وایئ I'm feeling cold. I'm feeling cold. تیاره لګي یا تیاره کیږي. وایو به په انګلیش کې It's getting dark. It's getting dark. dark وایي تیارې ته. تیاره لګېدلې ده یا تیاره ده. وایو به په انګلیش کې It has got dark. It has got dark. پیزار پخپو کا یا پیزار واچوه. تاسو ویلی شئ put on the shoes. put on the shoes. ګندګي آخذله ګیله کا. وایو به په انګلیش کې through the garbage. through the garbage. تادی مکوه. وایو به په انګلیش کې don't hurry. don't hurry. hurry وایي تادی ته. ته به لوند شې. you will get drenched. موږ چاته وایو د دغه ځای نه اخواشه لوند به شې. ویلی شو you will get drenched. یو طرف ته شه. move aside. move aside. سبزی کټ کا. وایو به په انګلیش کې chop the vegetable. chop the vegetable. chop وایي کټ کولو ته. د هغه لار مه بندوه. وایو به don't block his way. don't block his way. په قطار کې ودرېږه. stand in the queue. stand in the queue. ډېری خبرې مه کوه. وایو به په انګلیش کې don't talk too much. don't talk too much. talk وایي خبرو کولو ته او too much وایي ډېرې زیاتو ته. تاسو په انګلیش کې ویل غواړئ زما نن ډېر ضروري کار دی. په انګلیش کې به وایئ I have very important work today. I have very important work today. ته ډېر بېوقوفه یې. په انګلیش کې به وایو you are very silly. You are very silly. silly وایي بېوقوفه ته. زه ډېر زیات ستړی یم. وایو به په انګلیش کې I'm extremely tired. I'm extremely tired. extremely وایي ډېر زیات ته او tired وایي ستړي ته. هغه ته کنځل مه کوه. وایو به په انګلیش کې don't abuse him. don't abuse him. abuse وایي کنځلو ته.